روپا سکتی غزل لیکنه بدهانه بیت صاحب وایي چې ارشاد وایا تور تیاره پورې تنبې د خپو کشار او باران یوازې تن اوږد مزل او خوشې لار او باران پردی وطن اختر نږدې او د رښتمه روجا شپه شوګیره خوبونه ورک زړه ناقلار او باران ډېر خیره ډېر په مینه مس غندل ځواني انقلابي سوچونه تازه مین خمار خمار گریوان تار تار او باران ډېر خیره بیروزګاري اوږده جړۍ خالی بډوه او دکان نهر بچي کنډر کوټه ناروغه پلار او باران دا شعر بیا ووایه بیروزګاري اوږده جړۍ خالی بټوه او دکان نهر بچي کنډر کوټه ناروغه پلار او باران ډېر خیره یو خوا واده سنبال موټر شور او شغرب د وړو بل خوا تغم چغې سورې قبر تیار او باران زیړ مازیګر پخه سیلی لږ شان دیدن او بیا تلل د جمې ورځ په موږ تادي بېغمه یار او باران ډېر خیره غنم پاخه سپینه وریځ خدای ته سوال او جړه ډکه حجره مشران ناست او استغفار او باران الټه خانک ناوې ته پروت خوږ آواز او عبید امد شورو قلم کاغذ غرق انتظار او باران ډېر خیره ډېر بدخان عبید صاحب په غزلو حد کوي بدخان عبید صاحب د سکتو په غزلو خو بیخي حد کوي اوس یو ته ووایه وایه ته نه ته ووایه نوې غزل دی که نه ارشاد چې رب راکه دې اختیار کړو د جهان زه به ټول کړمه قربان د خپل جانان زه دا څومره ناروا د خدایه غواړم زه دا څومره ناروا د خدایه غواړم چېرته زه او چېرته دغه ګل خوبان چې نو ورځ مو په آرام وي او نه شپه نو سړی به په ژوندون نه وي ستومان ډېره مننه چې نو ورځ مو په آرام وي او نه شپه نو سړی به په ژوندون نه وي ستومان ستا یادونه په پنډونو راله راوړي عجیبه شان کرامت دی د باران دا بیا ووایه یار ستا ډېر ښه شعر دی ډېره مننه ستا یادونه په پنډونو راله راوړي عجیبه شان کرامت دی د باران څه بې خونده زندګي ده او تېرېږي څوک مو نشته دی د زار او د قربان ډېره مننه کله کله په سینه باندې لاس کېږدم وایم کلک به زما زړه وي که سندان ستا د حسن مشابه مې پیدا نه کړو ستا د حسن مشابه مې پیدا نه کړو چاڼ مې وکړو د کونړ نه تر مردان او نیمه شپه یوه بجه د ټپو شور نیمه شپه یوه بجه د ټپو شور ترنم کې یه قربان او قرارجان زمانه خو ممکن نه وه ښایسته اداکاري زمانه خو ممکن نه وه ښایسته اداکاري دنیا کې واشنا هر رشته اداکاري ډېر خیره دا بیا ووایه دا شعر زمانه خو ممکن نه وه ښایسته اداکاري دنیا کې واشنا هر رشته اداکاري د هر تصویر دویم مخ د اول مخ اپوټه د هر تصویر اول مخ اپوټه تسبیح سپینې جامې او مصله اداکاري ډېر خیره جوړ مونږ ته پاتې شوې د تخفه اداکاري قیام قرت رکوع هم سجده اداکاري ډېر خیره سوچه شاعري کوم د کتابونو پسې ګورم ردیف اداکاري د قافیه اداکاري دا شعر بیا ووایه سوچه شاعري کوم د کتابونو پسې ګورم ردیف اداکاري ده قافیه اداکاري زمانه په ډرامه کې هم د خیر تمه بسته زمانه په ډرامه کې هم د خیر تمه بسته چې ماته یې سپارلې د شمله اداکاري دا بعضې سترګو اوښ کې هم بلها دروغ وي د بعضې سترګو اوښ کې هم بلها دروغ وي د بعضې سترګو اشاره اداکاري ځان مه رسوا کوه ساده سړي غلی کېنه ځان مه رسوا کوه ساده سړي غلی کېنه د دې وخت د یارانو حوصله اداکاري عبیده چې مې څه په زړه وي هغه مې په خوله وي عبیده که زره به مې وي زده اداکاري عبیده که زره به مې وي زده اداکاري
چې زه عقیدو تقسیم کړم په خپل ایمان کې ورک یم. زه به پیدا شم که نه، زه په خپل ځان کې ورک یم. څنګه چې دلته یمه داسې به هلته یمه، د پرښتو نه به هم په قبرستان کې ورک یم. زه په لټون یم پسې هغه بې غمه اوسي، جانان په ما کې ورک دی او زه په جانان کې ورک یم. زما د رنځ علاج خو ما ته ښکاره نه شولو، سر او تندی ټکوم په خپل درمان کې ورک یم. قراره یا خو ترې زه بیخي هیر شوی یم. قراره یا خو ته زه بیخي هیر شوی یم. ډېره مننه. قراره یا خو ترې زه بیخي هیر شوی یم. قراره یا خو ترې زه په دې مردان کې ورک یم. ډېره مننه. منظر وای شوخ کنه وای مینه که نفرت کوي نو حد کوي. نو حد کوي. ډېر خیر. دواړو کې محنت کوي نو حد کوي. شونډې پکې وخي جوټۍ کې ماته چې شربت کوي نو حد کوي. سر را باندې کېږدي وایي مزه ښه، ماته چې مینت کوي نو حد کوي. نو حد کوي. ډېر ښه. اشنا روبه جی وایي که نه چې د فکر په وزرو د الوت خپله مزه وه. د فکر په وزرو د فکر په وزرو د الوت خپله مزه وه. د رب د پېژندلو د عظمت خپله مزه وه. پیرې کې خو بیا بله لاره نه وه. بابا وایي بچیې د ځوانۍ د عبادت خپله مزه وه. خو پوخه وم چې کاڼي نه اوبه نه راوتلې، ته نه په خوله کېدی خو د مینت خپله مزه وه. خو پوخه وم چې کاڼي نه اوبه نه راوتلې، ته نه په خوله کېدی خو د مینت خپله مزه وه. انصاف یې داسې وکړو چې انصاف ورته حیران شو. عمر ابن خطاب د حکومت خپله مزه وه. ډېر ښه. زما لاس رپېدلی و، ستا مخ پکې نیم راغی. زما لاس رپېدلی و، ستا مخ پکې نیم راغی. تصویر واضحه نه و خو د تت پکې مزه وه. خپله مزه وه. دا هسې خپه نیولی شوم چې بیا بیا دې وي وخوره. دا هسې خپه نیولی شوم چې بیا بیا دې وي وخوره. ما نه خوړه ډوډۍ خو ستا د ست خپله مزه وه. ډېر ښه. ډېر ویلي زما سر در نه په سوسو زله زار شه، چې رور په خور کولو د غیرت خپله مزه وه. ډېر ښه. بوډۍ موټې مالوچ په لاس ولاړه وه قطار کې، په مصر کې د حسن د قیمت خپله مزه وه. یاران او خپل خپلوان څه چې پردي درته نږدې وو، ابېده په دنیا کې د دولت خپله مزه وه. ډېر ښه. ډېر مزېدار. ډېر خیر. ارشاد شته وایه. زه خو په اصل خو نه ختمېږي خو ته وایه. روماني غزل دی که نه چې زما د زړه نه لا تر اوسه ته وتلی نه یې، هغه چې تللی په خوب کې هم راغلی نه یې. د یار په سر در له خاطر کومه څه وکړم، ریباره نور پردی ماشوم یې څه ښاغلی نه یې. زه ستاسې تم له نوم بدل کړم وایم نازې وکړو. زه ستاسې تمله زه ستاسې تم له نوم بدل کړم وایم نازې وکړو. جانانه دومره د مور پلار هم نازولی نه یې. ډېر او خوږه خبره وه خو ډول د پیغورې ورکړو. خوږه خبره وه خو ډول د پیغورې ورکړو. ویلې سترګو مې په خوب کې یارولې نه یې. ډېره مننه. او ځان رانه ورک وي هره شپه او خپل وجود لټوم. ځان رانه ورک وي هره شپه او خپل وجود لټوم. چغې وهم چې چېرته چا خو به موندلی نه یې. ډېره مننه. او ستا د څادر نه د لیلا د کوڅې وږم راځي. ستا د څادر نه د لیلا د کوڅې وږم راځي. ملنګه ته خو یې په چم باندې ورغلی نه یې. ډېر ښه یاره. ډېره مننه. او ما ورته ولیکل قرار یم که پیژنې مې. ما ورته ولیکل قرار یم که پیژنې مې. ویلې ته قراره ما چېرته لیدلی نه یې. زه ورته غوږ یم د یو چا اوښکې خبرې کوي. تاسو لږ چپ شئ، دا خو بیا اوښکې خبرې کوي. ډېر خیر. دا جوړې بیا چېرته یتیم د څوک په سوال خار شوي. دا چې اسمان جاړي او دا اوښکې خبرې کوي. ډېر خیره. دنیا د خپلې عیاشۍ موسیقي اوري اورم. دنیا د خپلې عیاشۍ موسیقي اوري اورم. دنیا د خپلې عیاشۍ موسیقي اوري اورم. ولې دنیا هغه میړه راغی دا پکې دونه اواز راځي دا شور داوله زه به دا شی ودرومه. زما دنیا میړه